بسم الله الرحمن الرحیم زه اسمت الله وزیر تحصیلدار لنډیکوتل زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم زه د خپل قوم ته د لنډیکوتل اوسیدونکو ته دا یو پیغام ورکوم ورته سوال کوم چې دا کومې چوټیانې لګېدلې دي د بچیانو دپاره دا د دې پاره نه دي لګېدلې چې لکه نن هم اشخیلو چې روان وي نو ډېر پیروخیلو اشخیلو چې مارکیټونو چې بچیان یې راوتلي وي ګراونډونو ته راوتلي وي کرکټ میچ لګیا وو دا ویډیو تاسو وینئ چې په دغې غاښې ډېر کسان ډېر د غیر ذمهدارۍ مظاهره کړي زه ورته سوال کوم زه ورته ریکویسټ کوم د مشرانو ته یې سوال کوم د خپلې خواندو او میندو ته دا ریکویسټ کوم چې تاسو مهرباني وکړئ د خپل خپل بچیان په خپلو کورونو شي ایثار کوي تالی پسې ولګوئ زه به درته سوال وکړم جولای درته اچوم چې مهرباني وکړئ د خپل بچیان په خپلې کورونو شي ایثار کوي په دې باندې ورسې تاسو ډېر پیمانه وئ زه دا امید لرم چې انشاءالله د ما په تا اپیل باندې به تاسو دغه کوي او خپل بچیان به په خپلې کورونو شي ایثار کوي ډېره مهرباني